که ته په دفتر کې کار کوې او غواړې کارونه دې منظم، چټک او ساده سي. په دې ویډیو کې به د AI 15 لارې در وښیم چې ستا سره د دفتر په کارو کې خورا زیات همکاري کولی سي. راځئ په عملي بڼه د مثالو سره در وښیم. په ډیرو دفترونو او ادارو کې راپور جوړول یو مهم کار ده، خو زیات وخت او تمرکز غواړي. ځینې وخت موږ نه پوهیږو چې راپور له کومه ځایه شروع کړو او یا څنګه منظم او مسلکي کړو. نو AI په دې برخه کې به زموږ سره خورا ډېر همکاري وکړي. مثلا زه ورته وایم چې دغه لاندې پروژې په اړه ماته منظم راپور را جوړ کړه. نو اوس په AI ماته د راپور په ښه جوړښت، منظم او اسانه ډول ولیکي. د میټینګونو لپاره منظم او ترتیب شوی اجنډا جوړول، یا د غونډې نوټونه ترتیبول چې بیا وروسته ګډونوالو ته واستول سي. دواړه اوس د AI په مرسته اسانه سوي چې هم به ښه ولیکي او هم به منظم وي. د مثال په ډول زه ورته وایم چې زه سبا د بودیجې په اړه یو مهمه غونډه لرم. هیله ده د غونډې لپاره یو منظمه او جامع اجنډا ترتیب کړي چې پکې د بودیجې ټول مهم اړخونه او د بحث وړ ټکي په نښه سوي وي. اوس به چات جی پي ټي زموږ د لارښود مطابق موږ ته به سم صحیح اجنډا را جوړي. نو که چیرې به تاسې د خپلې غونډې په اړه نور معلومات هم ورکړي، بیا به ستاسو د معلوماتو مطابق تاسو ته اجنډا جوړوي. د AI په مرسته موږ اوس کولی سو چې بېلابېل اسنادونه جوړ کړو د ایکسل، PDF او ورډ ډاکومنټ په اړه. مثال په ډول راپورونه یا جدولونه. د دې مثال لپاره زه ورته وایم چې دا د پروژې ټول معلومات دي. د دې معلوماتو پر بنسټ ماته یو ګنټ چارټ را جوړ کړه. اوس به چات جی پي ټي زموږ د لارښود مطابق موږ ته به په ایکسل کې ګنټ چارټ را جوړ کړي. یوه لاره به دا وي چې دا کوم معلومات یې ماته ټول راکړي، دغه را کاپي کړم او په ایکسل کې پیسټ کړم، ماته به کالمونه او روز ټوله جوړي. او یا زه چات جی پي ټي ته وایم چې یا ماته د ایکسل په بڼه یې بیخي راته جوړ کړه چې بیا زه وکولی سم ډاونلوډ کړم. نو ماته به د ګنټ چارټ د ایکسل په ډول راته جوړ کړي او زه به د ډاونلوډ پر بټن کلیک کړم، ماته به اوس ایکسل فایل را ډاونلوډ سي. په دفترونو کې تر ټولو لویه ستونزه دا وي چې کارونه ډېر وي خو وخت مو کم وي. که کارونه منظم نه وي، مهم کارونه راسپاته کیږي. په دې برخه کې به وګورو چې څنګه AI زموږ سره مرسته کوي چې ورځني کارونه ترتیب کړو او د اونۍ لپاره منظم پلان جوړ کړو. مثال په ډول زه چات جی پي ټي ته وایم چې راتلونکي اونۍ لپاره ماته یو منظم پلان را جوړ کړه. اوس به چات جی پي ټي د راتلونکي هفتې لپاره ماته سم صحیح پلان جوړ کړي. په دفترونو کې ډیر وخت د ایمیل په ویلو، لیکلو او جوابولو تیریږي. دغه درې سره کارونه اوس د AI په مرسته خورا مسلکي، اسانه او چټک سوي دي. د مثال په ډول زه یو اوږد ایمیل لرم او غواړم هغه لنډ، واضح او په مهمو ټکو کې راته خلاصه سي، ترڅو زه یې ولوستلی سم او په اصلي مطلب پوه سم. دغه لارښود او اوږد ایمیل دواړه راخم او چات جی پي ټي ته ورکوم. اوس به چات جی پي ټي ماته دا اوږد ایمیل لنډ، واضح او په مهمو ټکو کې ولیکي.